Gran ulidun ko, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. The Microsoft Excel 2019 function of formula class. The shparasem urazidas duaimi barkhita kharaglas. The tier dars pataqib nan biahum tas tazo po if logical function bane karkom. Out nan pmisal ki gwaram tas sarapade karo kam chi sanga kawalashi the if logical function po asta bane tasu. The khpal the shakardano result of ya great paida kai. دید پر زر ازم مایکروسافت ایکسل خلاصو ما پو تیر مثالونو کی منگا نسبتاً ساده مثالونو بانه کار کرو دو نن پو مثال کی زغوارم تاسا پده تیبل یا پده فورم بانه خبریو کم دا چه گوری تاسو دا دو شاکردانو دو ادمیشن فورم پنو بانه یدیگی کوئک بوکس پروفیشنل ٹریننگ سنٹر سٹوڈنس ادمیشن فورم چکلا یو شاگرد سبتی نام کئی مونگ سارا داغا مکمل ریکارڈ مونگ پدی فرم یا پدی ٹیبل کی سب کو او پدی ٹیبل کی مونگ سارا کتا سو گو رے لکل شوی سٹوڈنٹ آئی ڈی اڈمیشن ڈیٹ ٹائمنگ یا ٹائم سٹوڈنٹ نیم پروگرام فیس مارکس ریزلٹ نیو پروگرام فیس سکالرشپ او نیٹ فیس نسبت نورو ٹیبل تا چی مونگا مخی پہ کار کرو اگر ندا لگ مغلق تار دے دا مثال پا طور بانے مونگ سارا یو پینزا شاگردان دی یو میولی کدام دسی تردیزی پوری ڈراک کو او دل تراغلم فیل سیریز بانی مکلک کچی اٹومیٹکلی او نمبر ورکی دل تراغلم ما اولی کچی دل اسم میاشتی پا لسم تاریخ 2016 باندی تقریبا د سهر پا لس بجو باندی ما سرا یو شاگرد سپی نامو کو دی شاگرد نوم دی اسلام پا کم پروگرام کی داخل او کرمو سرا پا ڈی آئی ٹی کی اول کار خو زدہ کم چکل از اولی کم پروگرام نوم چکل اولی کم فیس پیت خپل ما تا اوخی دی بانی منگا مخ کی کار کرو سکم رازم لیکم نلتا مساوی ایف کچیری دی پروگرام لان دی دغا قسمت کی چا اولی که چی اولی که ڈی آئی ٹی نو زور تیم چی تما تراؤڑا دی فیس 2000 افغانی دی بیا کچیری دی ڈی آئی ٹی پزای بانی دلتا چا اولی که سی آئی ٹی نو تبا ما تراؤڑا چی دی فیس 1000 روپے دی کچیری د دې سی آئی ټی او ڈی آئی ٹی په ځای باندې بل چا دلته بل څه ولیکه څه ولیکه سی سی نه ولیکله دا پروګرام ولیکه نو کاما ته ماته راوړه چې د دې فیس ته د میاشتې 3000 افغانۍ کچیری اف کچیری دیز کې چا ولیکه سی سی این پی نو ته به راوړه چې د دې فیس ته 3500 افغانۍ د میاشتې دا چې چون هغه دی تاسو ګورئ دلته نمبر دی زه په کوټیشن کې نه نیسم صحیح ده دا ویلیو اف ٹرو زب کوٹیشن کی زکر نہیں سمچی دا نمبر دے او ایف کچیرے پا داغا پروگرام کی چا اولی کا چی شے اولی کا کوئک بوکس اولی کا کوئک بوکس ڈسکٹاپ اولی کا نو تب ما تراؤڑے چی دے فیس دے دری زر آفغانی او کچیرے انداغا زکی چا اولی کا کوئک بوکس آن لائن نو تب ما تراؤڑے چی دے فیس 100 روپے دے کوئک بوکس آن لائن تب ما تراؤڑے چی دی فیس تے ہم 3000 افغانی او کچیری دا غا یو کنڈیشن ہم ثابت نشو یعنی چا ڈی آئی ٹی ولی کن چا سی آئی ٹی ولی کن اس پروگرام دل تا انہی لکن نو کاما تب ما تا صفر راوڑے زکر چی پروگرام نہیں نو فیس ہم صفر رے نو دا غا نروس تا سو ایف اما استعمال کردی یو دوا دری سلور پینزو شپک کلوزنگ قوسون از دلتا لکما closing brackets یو دو آدری سلو پینزو دابل مشپک او داغا نروس تا انٹر بانے کلکو نو کل چیز پروگرام اونی لکم دا پاکم تا سو گوری ما تا صفر روڑی خوچ کل چیز پروگرام اونی لکم دل تراشم دا کالم لگ زر سی غٹو ما سائزی لکم ڈی آئی ٹی دو زر سی آئی ٹی زر سی سی نے دری زر کوئک بوکس ڈسک ٹاپ نو ما تا وی دری زر فیس تے او کچیر دیدے پس اولی کم چھے کوئک بوکس آن لائن بیا ماتا روڑی چھے دیدے فیسو دے دری زر آفغانی دا خو سیٹ شو دا غن روز تا دا مثال پا تاور باندے ما دا فنکشن دیزو پوری تطبیق کنا دا مثال پا تاور باندے دا شاگردانو چھے منگ سارا درس ویلا دا ٹول منگ سارا دی شاگردانو ڈی آئی ٹی لوز مثلا دیزو پور دا سلکوم دسے دیزی پوری داغا شاگردان چی دی تقریبا مون سرا یو شپک شاگردان راقل دی طول ڈی آئی ٹی مون سرا ویلا نمون چی دی امید دی پکی احمد دی پکی او بل پامدی شکل باندی اجمل دی مون سرا صافی دی مون سرا او وحید دی دا کسان دی دی طولو پامداغ یو ٹائم کی مون سرا پا یو تاریخ باندی او پامدی یو ٹائم کی
داخل وکړه سید او کله چې میاش اخیر شو او دوی نمونګه امتحان واغستو د یو چې دی تقریبا اویا نمرې وړلې په فاینل امتحان کې د سلو نه اویا نمرې وړلې د نوي نمرې وړلې د تقریبا پنځه اتیا یې وړلې د پوره سلې وړلې او د تقریبا شپېته نمرې وړلې او د پنځه پنځوس نمرې وړلې اوس ریزلټ د مونږه معلومو چې دی کې کم کس کامیاب دی او کم کس ناکام دی او که کامیاب دی کم گریډ کې راغلی دی نو دلته ګورې د ریزلټ لپاره ما شرط لګولی دی که چیرې یو شاگرد مثلا مخکې شرط کې چې مونږ کار کړو که چیرې یو شاگرد نمرې نوي یا نوي نه پورته اوسي هغه اے گریډ کې راځي که چیرې یو شاگرد د اتیا نه اتیا یا اتیا نه پورته نمرې اوسي د نوي پورې د ده په بی گریډ کې راځي که چیرې یو شاگرد نمرې اویا اوسي یا د اویا نه تر اتیاو پورې اوسي نو د ده گریډ سي راځي او که چیرې یو شاگرد د پنځوس یا پنځوسو نه پورته نمرې وړي تر اویا پورې هغه صرف کامیاب دی او که چیرې دینې نمرې کمې اوسي وړي اوسي هغه ناکام دی مونږ سره ریپیټ دی پکې نو زه څه کوم هغه شرط دلته تطبیق کوم راځم لیکمه ما سه ولیکم اف که چیرې دغه نمرې صحیح شوه دا نمرې څه وې لوی یا مساوي وي د نوي سره نو کامه ته ماته راوړه څه شی تاسو دلته فرض پښتو هم لیکلی شئ دغه په ځای باندې زه ورته وایم چې اول نمره دویم نمره څه کوم ژبه بدلوم د کیبورډ لیکمه اول نمره صحیح شو اول نمره مې ورته ولیکم او دغه نه وروسته بیا څه کوم زه کوټیشن لیکم بیا لیکم کامه اف که چیرې دغه نمرې لوی یا مساوي وي د اتیا څخه کامه نو ماته څه شی راوړه کوټیشن کې بیا زه لیکم دوهم نمره صحیح شوه نمره او یا دوهم نمبر یا دوهم نمره صحیح ده بیا څه کوم زه کوټیشن دلته لیکم بیرته ډبل کوټس کامه اف که چیرې دغه نمرې لوی یا مساوي وي د اویا څخه کامه ماته څه راوړه راته ولیکه په دري باندې پښتو باندې دریم نمره یا دریم نمبر او دغه نه وروسته بیا زه څه کوم کوټیشن بندومه کامه لیکم اف که چیرې بیا دغه نمرې لوی یا مساوي وي د پنځوس څخه نو پنځوس سره کامه ته ماته راوړه څه شی کامیاب فقط کوم کسان چې نمرې پنځوس نه پورته اوسي تر اویاو پورې هغه ترې کامیاب راشي او که نه که چیرې نوي نوي نه پورته نه وي نمرې اتیا اتیا نه پورته نه وي یعنی اویا اویا نه پورته نه وي پنځوس یا پنځوس نه پورته نه وي نو هغه کس ته ولیکه څه شی ولیکه کوټیشن کې زه لیکم څه شی ناکام دا کس مونږ سره چیرې دا مونږ سره ناکام دی دا باید د سر نه کلاس واخلي صحیح شوه دغه نه وروسته قوس بندوم یو قوس دوه قوس درې قوس سلور قوس سلور اف کنډیشن مونږ لګولی وي سلور قوس هم خلاص کړو سلور قوس هم بیرته څه کړو بند کړو دغه نه وروسته زه انټر باندې کلیک کوم چې کله مې په انټر باندې کلیک کوم او دا فنکشن مې د سلیکټ تر دې چې پورې کنټرول ډی باندې مې کلیک کوم تر څو لاندې مې تطبیق شي نو تاسو وګورئ ما ته وایي چې دغه کس اول نمره دی دا کس دوم نمره دی دا کس درېم نمره دی دا کس هم اول نمره دی دا خو مونږ خپله تعین کړو نو ځکه په دغه شکل نمرې راته ښیي او دا کس کامیاب دی دا کس هم کامیاب دی د مثال په طور ما دې ته ولیکلې سل نمرې صحیح شوه دا سل نمرې شوې د ده نوي شي د ده اتیا شوې او د ده تقریبا پنځه شپېته نمرې وې دا درې کسه چې تاسو ګورئ دا کامیاب دي او دا درې کسه چې ګورئ یو اول نمره دی دا مثلا ما ولیکه پنځه اتیا مې ورته ولیکې دې ته صحیح شوه دا اول نمره پنځه اتیا مې ورته ولیکلې او ده ته مې ورته ولیکلې چې پنځه اویا نو دا اول نمره شو دا دوم نمره شو دا درېم نمره شو دا درې وړه چې دي دا کامیاب دي ناکام پکې څوک نشته که چیرې زه پنځه څلوېښت ولیکم دا ماته وایي ناکام دی ځکه د پنځوسو نه نمرې کمې دي نه پنځوس دي نه د پنځوسو نه پورته دي نو اوس دا کسان په کوم پروګرام کې داخله کوي مونږ سره دا چون زمونږ همدغه د ډی آی ټي شاګردان دي ټول چې داخله کوي مونږ سره په کوم پروګرام کې داخله کوي ډی آی ټي کې داخله کوي ښه صحیح ده د دې فیس څو دی بیا زه راځم هماغه فنکشن دلته تطبیقوم مساوي ولیکم اف که چیرې دغه پروګرام دلته چا ولیکه ډی آی ټي نو ته ماته راوړه دوه زره روپۍ فیس که چیرې دیز کې چا ولیکه څه شی ولیکه سی آی ټي نو ته ماته راوړه زر روپۍ فیس که چیرې دلته دغه نیو پروګرام لاندې چا ولیکه سی سی این اے نو ته ماته راوړه چې د دې درې زره روپۍ میاشتې فیس ته کامه اف که چیرې دغه ځای کې چا ولیکه سی سی این پی نو ته کامه ماته راوړه ولیکه چې د دې څلور نیم زره روپۍ فیس ته
او کامایف کچیرین دیز کی چاولی کو کوئک بوکس دا مساوی شو چی سره کوټیشن کې نیسمه کوئک بوکس کیو بی ډیسک ټاپ نو کامو ما تراوړه 3000 روپی فیس او کچیری بیا هم په دغه ځکی به نیو پروگرام لاندې چاولی کو کیو بی آن لاین کوئک بوکس آن لاین نو ته ما تراوړه چی شه 3000 روپی فیس او کنا صفر راوړه قوس یو قوس دوا درې سلور همدایم پینزه او په همدې شکل شپږ شپږ ایف موږ استعمال کړی او شپږ قوس هم بند کړو بیرته دا هم څه کومه داسې تر دې ځې پورې دا تطبیق کومه دا هم چې کله تطبیق کړه تاسو وګورئ دا چې چون ډي ډي آی ټي وایي د دې فیس څو دی لکه د پخوا غوندې فیس یې 2000 افغانۍ د نه وروسته بله مسله موږ سره د سکالرشپ ده سکالرشپ کې اصول داسې دي چې که چیرې یو کس اول نمره یې هغه ته موږ 10% تخفیف ورکوو که چیرې دویم نمره یې هغه ته 40% تخفیف ورکوو که چیرې دریم نمره یې هغه ته 10% تخفیف ورکوو که چیرې یو کس کامیابه اوسي او یا ناکام اوس ناکام خو بیرته هغه خپل پروګرام وایي سر نه هغه درس وایي هغه تکراری دی هغه دپاره خو بیخي سکالرشپ نشته که چیرې یو کس صرف کامیابه شوی هغه دپاره هم سکالرشپ نشته 0% دی نو زه څه کوم دلته راځم غواړم د دغه فیس اغه سکالرشپ معلوم کوم چې دا کس اول نمره راغله دی خی د 100 روپی سکالرشپ کیږي دل دغه فیس پې تراشي نو زه راځم لیکم مساوی او تم کچيري اف کچيري اف کچيري چی شي دغه ځکی ولیکل شو چی شي ولیکل شو کوټیشن کې لیکم په پښتو باندې اول نمره صحیح شو او بیا ډبل کوټس نو کامه تاسو چالو کا د څه چالو کا چې دغه فیس نه دی دا بر فیس دغه فیس چې هر څه اوسي 0 روپۍ اوسي 2000 روپۍ اوسي 3000 روپۍ هر څه اوسي دا وخت له ضرب کا په 150 کې تقسیم کا په سلو باندې او ماته دلته اوخې د سکالرشپ لاندې په همدې شکل باندې کاما اف کچيري بیا څه چلو شو د غزي کې د ریزلت کې ولیکل شو دا مساوي شو د سره مساوي شو ولیکل شو چې دوهم نمره یا نمبر یا نمره خو مقصد یو څه ولیکم نمره نو ته به څه چلو کې ماته بیا څه چلو کې دغه فیس په واخلې دا به ضرب کې په شلو کې تقسیم به کې په سلو کې چې هر څومره فیسو دغه 40% به ماته دلته سکالرشپ لاندې وباسي ځکه دوم نمره لپاره موږ 40% لرو او دریم نمره لپاره موږ 10% تخفیف لرو سکالرشپ کما بیا اف کچیرې دا کس نه اول نمره او نه دوم نمره او دغه ریزلت مساوي شو د څه سره مساوي شو دا مساوي شو د دریم نمره سره نمره سره صحیح شو نو کما تاسو چلو کوي همدغه فیس بیا واخله دا فیس دا واخله ضرب که په لسو کې تقسیم که په سلو باندې ښه که چیرې نه دا شرط ثابت شو نه دا ثابت شو نه دا ثابت شو کامه ماته صفر راوړه یعنی که چیرې کس نه اول نمره و نه دوم نمره و نه دریم نمره و سکالرشپ څومره راته راوړم صفر راوړه ځکه هغه سکالرشپ نه لري دغه نه وروسته یو قوس دوه قوس درې قوس چون درې اف موږ استعمال کړي کنډیشن هم لګولي درې قوس هم بیرته بند کړو او درې قوس اوپن کړي موږ دغه نه وروسته انټر باندې کلیک کوم نو تاسو وګورئ دغه فنکشن زه اخلم تر دې پورې دا تطبیق کوم کنټرول ډي باندې کلیک کوم ماته وایي د دې کس دا چون فیس 2000 افغانۍ د اول نمره دی 10% سکالرشپ د 200 کېږي 600 روپۍ کېږي د دې بل 40% سکالرشپ د 2000 سو کېږي 300 روپۍ کېږي د دې بل 10% سکالرشپ په نظر کې ونیس چون دا دریم نمره دی د 200 روپۍ کېږي دا نور چې صرف کامیاب شي وي او سکالرشپ نه لري ځکه دلته موږ فیصدي او صفر ته انکړو د دې هیڅ سکالرشپ نشته صفر صفر دی که چیرې یو کس وایي چې نه دا صحیح نه دی زه څه کوم لازم بلته ګورې تاسو په کمپیوټر کې کالکولیټر خلاصوم زه ورته یم چې وروره داسې چلو کوي د دې 2000 روپۍ دا واخله ضرب کا په 150 کې او تقسیم کا په سلو باندې یعنې 10% د 200 کېږي نو ماته به 600 وباسي دا ګورې 10% 600 ویسته دي که چیرې زه ورته ووایم چې د 2000 روپۍ واخله ضرب کا په شلو کې او تقسیم کا په سلو باندې یعنی 40% که چیرې وباسم ماته وي 400 روپۍ کېږي نو اوس دې کس نه موږ نیټ فیس اخری فیسو خالص فیسو واخلو مساوی د دې اصلي فیس نه واخله منفی کا چې شه منفی کا سکالرشپ سومر سکالرشپ چې موږ ته ورکړی د دوی په موږ باندې یزمن په اداره باندې حق کیږي چې کل انټر باندې کلیک کوم او دا فنکشن غواړم تر اخیره پور تطبیق کوم کنټرول ډی باندې کلیک وکړو نو سو ګور د دې کس ماته وایي چې د نه ته واخله 300 روپۍ ځکه شپېته فیصد شپږ 100 روپۍ د سکالرشپ کیږي او د دې نه 1400 روپۍ واخله د نه 300 روپۍ واخله د نور نه دې تنبالو نه چې دا صرف کامیاب شوی دي دوی نه پوره فیس واخله ځکه دوی موږ سره کوم سکالرشپ نه لري نو فیس یې مکمل باید واغستل شي دا دوستانو نسبتا مغلق تر مثال چې
د اف لوجیکل فنکشن په واسطه باندې ما تاسو ته کار وکړو.